السلام علیکم لیدونکو زیم واجد عارف یوسفزای استاسو ورور استاسو کوربا د خیبر پوینټ نه لیدونکو نن زره غلې ما چارلی چپلن کم چې په ډیر کم موده کې او په ډیر کم وخت کې د سوشل میډیا په وجه باندې یو ډیر لوړ مقام حاصل کو نو زه غوی لره غلې ما غوی سره موجود یم او د دې نو مونږه د دوی د لایف باره کې تاسو کو د دوی د کیریر باره کې تاسو کو او بل د ټول نه بهترین خبره ده چې دوی له الحمدلله صوبایي چې کوم وزیر دی شوکت یوسفزای صاحب هغه ول د نوکری یقین دهانی ورکړی ده نو ټول ناول خو زه دوی له مبارکي ورکوم چې شوکت یوسفزای صاحب دومره غټ اعلان کو دوی لپاره السلام علیکم وعلیکم السلام عثمان بھائی عرف چارلی چپلن تاسو له چې کوم شوکت یوسفزای صاحب کوم اعلان کړی دی د نوکری باره کې نو دا خو یقینا خبره چې دا ډیر غټ یو د خوشحالۍ خبره ده او ځکه چې په پاکستان کې لکه زیاتره ایجوکیټډ خلک ګرځي همداسې عام کتو ګوري ښه تعلیم یافته خلک دي خو دا غوی خالي ډیګریانو سره دي نور سم نشي نو دا خو ستاسو لپاره ډیر یو غټ اعلان وکړو ډیر یو غټ خوشکسمتي ده نو پهله خو ډیر ډیر مبارک شي او بیا دا راته وي چې تاسو ستاسو فیلینګ څنګه دي تاسو څه محسوس کوئ دې باره کې یاره جی ما چې شوکت یوسفزای کوم نوکری را کړل په دې باندې ته ډیر زیات خوشاله ما او دا حقیقتي نوکری ده بل لاره چې ډیر زیات میډیا والا هم ناسو دا غوی مخامخ د خبرو وکړل ما له نوکری ملاو شو او بل دا خبره چې د ما پریشانی غو نوکری سره بالکل حل شولا نو ان شاء الله تعالی مزید د خپل اکټینګ کې پر اکټینګ کې چې کم ده نور هم زیاتې پیدا کوم کوشش وکوم چې د پاکستان نوم روشن کم او خپل خف پرفارمنس ورکم ښه چارلی چپلن عثمان بھائی دراتو ایک مطلب تاسولا شوکت یوسفزای صاحب د ایکٹنگ پزے باندې تاسولا بل نوکری درکی مطلب یو جاب وغیرہ درکی نو تاسو هغه ته غاړه خو دې شي مطلب لکه تاسو خپل کیریر دے کم چې چارلی چپلن کم هنر تاسو فالو کړی دے دینه علاوه که تاسو نور سره نوکری درکی نو تاسو به کول غواړي یاره جی دین علاوه چې نور کم نوکری راکی ته نو کول غواړم د کزدي خپل کریکٹر معنی چې کم دی غور کوم ځکه دا زما داسې کریکټر دی چې دا پورا ورلډ کې هم چلی دی شي او دې لپاره چې کوم دی ما ډېر غټ غټ خلک هم چې کوم دی ما انوایټ کول یم شي ما پروګرامونو کې ما کمرشلو کې هم هر څه کې ما دغه کولی شي نو ده چې ما له کومه نوکری را کړې په دې معنی خو زه ډېر زیات شکر ګزار یم او ډېر زیات خوشحاله یم زمونږ کور کې هم چې کوم دی زمونږ والد صاحب زمونږ مورکۍ دا ټول ډېر زیات خوشحاله زمونږ وای لکه چې کوم ستا کیریئر دی ته دا کیریئر جاري ساتل غواړي چې ستا په لایف کې ستا پہچان هم د دې کیریئر په وجه باندې دا کیریئر جاري ساتل غواړي جی دا بالکل جاری ساتل غواړم دیم ان شاء الله خپل کار بم جاری ساتم بل دنیا بم کوم اخرت بم کوم ښه چارلی چپلن دراتوی جستازو په ژوند کې لکه یو د خلکو په مخ باندې کوم خوشحالي راوستلې کوم خندار راوستلې دغه ډیر ګران کار دی نو داسې ستاسو په لایف کې داسې دغه شته دی غم دغه شته دی چې تاسو مطلب لکه دی خوشحالي په وجه غزان نه خوا کوي جی کا چارلی چپلن ویلو کنه چې ما باران په دې باندې خوخته چې زما اوخ کې چاته نخکاری او بل د چارلی چپلن گیټ اپ ما په دی وجه خوخ کړی دی کنه چې دی کې ما خپل غمونه پریشانې نه دوک دا هر سما دی گیټ اپ کې بند کړی دی او خلکو د پاره چې کم دی خوشاله نه ورکوما د خلکو په مخ باندې خوشاله نه راولي او خلک خندوما او بس دا هم ما اوس قدم اوچت کړی دی ان شاء الله زما کار دی کریکٹر دی جاری به ساتم خلکو د پاره ډیر مهرباني تھینک یو سو مچ چارلی چپلن بھائی داسې په لایف کې په زندگی کې د دینه مخ کې تعلق س ډراما یا فلم یا شو س اکټینګ د لپاره تاسو له افر شو نو تاسو به اکسپټ کوئ جی مونږ به خامخا اکسپټ کوو زه خو خوشحالي کوم چې ماته د غرنګ س افر شو بالکل خامخا پښتو یا اردو دواړه کولای شي تاسو دواړه کولای شم جی دواړه بکوم در خلکو زړونه بنه خپ کوم خامخا بکوم مطلب تر اخر حد پورې تاسو کوشش دارئ چې د خلکو په مخ باندې خوشحالي راوړو بالکل هم دغه زما کوشش ته دغه ما میشن دی خا چارلی چپلن دراتوی چې تاسو روزمره زندگی کې کاروبار سو س بتاسو کول چې کوم ډیلی بیسک باندې تاسو کاروبار تاسو بس کول یاره جی ما خو بدلته بار روډ باندې چې کوم دی کلونی خرصولې او کلونی خرصول خو نو سم ګران کارو ټریپک والا مطلب ډیره مسله وا د کانټینمنت بورډ والا ډیره مسله وا مونږ چې بس خوراک کا کوم کو ځان بم ډیرم فل کو چې دا منډي ترډي باندې ټریپک والا شو روش ولې 5 منټ بعد 10 منټ بعد کوم کسٹمر بمنګ اٹین کول نو هغه کې به هم بیا ټریپک والا رالو بس مونږ خپل
سامان اوچت کو اشتہ کسٹمر بم لاڑلو بیا دسی چکم دے ٹریپ اک والا بعد نیم ٹائم کے رک شو مندو نہ بلاڑ روٹوئی خڑول نہ بلاڑ اگین بعد بیا کنٹینمنٹ بورڈ شروع شو نو مطلب دغه زمنگ دے کلونی کارو بس اس ڈیر جات خوشحال چما تا نوکری ملا ہو شو پدی ما ڈیر جات شکر گزار ہے حکومت نا مطلب غمون ختم شو ٹریفک راغ پولیس راغ او سامان خود عرص ختم بالکل عرص ختم شو بس ان شاء اللہ دے کریکٹر تک کار ہوئے مچھے عثمان خلق پریشان نہیں شی چھے خل کو پا مخونو ہر ٹیم خندہ گانی دا خو لگا دیر یو غٹا دا خوشحالی خبر دا او چھے کم ستا دا زور کار دے نو دا ستا سو مکمل بند شو بس دیلا اللہ حافظ مکمل ختم بالکل دا مکمل ختم شو اللہ حافظ زور کار مکمل ختم بالکل ختم شو دکہ مطلب اس پا سکون ملاو شی کنا زندگی کے خوار رنگ موڑی ناراضی نو بس اللہ پاک با زمان دا قسمت لکل و دین بعد بچے کم دے اللہ پاک زمان ستڑے ختمو لے دبی یو سکون طرف تکو لما او خدا نہ خواستہ کہ تاسو لدا نوکری ملو نشی نو دین بعد با بیا تاسو سکول غواڑی سازو خصب پلاننگ دی یارا جی پہلے خواہ نوکری خام خام ملاوی گی کہ ملاو نشلو نو بیا با ہم چی کم دے یو ایکشن بو چھتو سو نا میڈیا را سر در ٹولو نمبر را سر دی نو خام خام دوی دوبارہ بیا ذرا ایکشن باخلو ایکشن باخلو چارلی چپلن دا راته وای چې تاسو به کله د خپل کار کولو د کلونو کار کولو لکه دا خو یو ورکوټ شانتې سټال تاسو لګولې کنه د ماشومانو لپاره نو په دغه دوران کې لکه د چې کله ټریفیک پولیس یا دوی به تنګول کول نو داسې د زلنم سارمان سه خواهش موتې د کامیابی یا د چې کم مقام باندې تاسو اوس موجوده وخت کې ولاړې الحمدلله الله پاک تاسو ډېر غټ مقام درکو نو داسې سه خواهش هم کړو په زړه کې والله نم سه دعا کړو یار جی کار خو ډیر د محنت کارو ستړی کارو چې دی کې مطلب انسان هر رنگ دعا وکي کنه الله پاک یې قبلی الله هر څه ګوري د انسان هر حالات ګوري بالکل خامہ خام زړه لدار اتل چې الله چې کم دې زکم کار کوم د خپل محنت کوم الله بدی کې چې کم دې ماته کامیاب کی بل ما یوسف زئی صاحب چې کم دې هغه ماته ویل ته د چا په مخ باندې سار را پاسېدلې چې دونه خوشاله نه تا ته ملاو شو کنه نو ما هغه ویل مې سرجی د بیګا چې کم دې ودو مچې د شپې د ماستر کې وغړې دې دی الله پاک گواه دې تقریبا 2:12 نو ما یو سوال وکړو الله ته ملي الله ته ما په خپل مقصد کې کامیاب کینو هغه الله پاک چې کم دې زما دعا قبول کړله او ستار ما ته چې کم دې امداد خوشحالي خبره ملاو شوله بالکل همدا غرم زمونږ په زړه کې ډیر د سیرات لکنه شي الله موږ په خپل محنت کې کامیاب کینو ډیر مخای دا کوم ویډیو چې تاسو وایرل شوی دا د کم نه چې مطلب لکه تاسو دومره مخ کلاړي نو دغه ویډیو تاسو په ټیک ټاک کې ورکړی و که تاسو بل څه سوشل ویب سایټ وو جی دا ویڈیو خو چې ما کوم وایرل شي و دا ټیک ټاک کې وایرل شي او زتر دا ما نو شیرا پارک گیټ سره دا ویډیو کړی ونو هغه کم دی 25,00,000 خلکو کتل نو هغه نه بعد مال بیا ډیر زیات فالوور درالو بیا هغه فالوور چې کم دی هغه بیا زما ډیر زیات سپورټ وکړلو ما باندې کمنټس وکړي نو هغه نه بعد چې کم دی بیا به ما ویډیو اپلوډ کول نو هر ویډیو به زما وتله او نن سبا چې وګوري کنه نو تقریبا ٹک ٹاک سره په 2 میاشتو کې ماته 8,00,000 نمبر فالوور درالل او مطلب مختلف زینو نه کمنٹری په ما کیږي دبئی نه کیږي قطر نه کیږي بار ملکونو نه کیږي هم همدغه ماته وی چې تاسو خپل محنت جاری ساتئ دا کریکٹر پرې نه دی دسی یوټیوب وګورئ پاغي مانه هم ماته بار نه انګریزان هم کمنٹری کوي نو لیدونکو تاسو ګورئ چې دی وخت کې موږ سره چارلی چپلن ناستې او خپلې مستی یعنی الحمدلله د دوی چې کم مزاج دی دا ډیر د مستی نه ډک مزاج دی او داسې په ژوند کې نورم چې کم راتلون کې خلک دی دا غوی د پاره دا یو سبق جوړی دی شي یو مثالی یو نمونه جوړی دی شي چې کم اوس موجوده وخت کې دی نو خلک تینه خوند مغسی څنګه چې چارلی چپلن چې کم په دنیا کې یادیږي او کم یو مقام لري نو امید دی چې دی هم داسې خپل یو خیالات سرګندی چې زه هم داسې کامیابی دی شم زه به هم د راتلون کې وخت د پاره او د دنیا د پاره او د خلکو د پاره یو مثال جوړیږم او خپل اکټنګ دا برقرار ساتم امید لرم چې نن ویډیو بس تاسو ډیره خوښ شوی د داسې نور ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیئر کړئ او بیل آیکن دباو کړئ د الله پامان